کندهار خاکریز ولسوالۍ کې د 15 جریبه اماراتي مځکې د غصب مخه ونیول سوه. د کندهار کرنې ریاست مسؤلین وایي د یاد ریاست سره په همغږۍ د امنیتي ځواکونو په ګډه همکارۍ په خاکریز ولسوالۍ کې د 13 جریبه اماراتي مځکې د غصب مخه نیول سوې. د کندهار کرنې ریاست مطبوعاتي مسؤل محمد حنیف اکمل وایي د کندهار خاکریز ولسوالۍ په بیلابیلو سیمو کې ګرځنده کمپاینونه ترسره سوي چې په ترڅ کې د یادې ولسوالۍ د ډمو په سیمه کې د 15 جریبه اماراتي مځکې د غصب مخه نیول سوې ده. د ښاغلي حکمل په وینا چې پر یاده مځکه یو شمېر ځایي اوسېدونکو غوښتل په ناقانوني توګه کرکیله وکړي او ترڅنګ یې د کرنې په موخه برمې وکیندي او د ودانیو جوړولو چارې ترسره کړي چې د اړوند مسؤلینو له لوري یې پر وخت اقدام سوی او د غصب مخه یې نیول سوې. د کندهار په خاکریز ولسوالۍ کې د ډمو په سیمه کې تقریبا د اماراتي ځمکې د غصب مخه نیول سوې ده. یو سیمه ییز اوسېدونکي غوښتل چې په غیر قانوني ډول باندې دغه ځمکه غصب کړي او بیا وروسته پکې کرکیلې ترسره کړي چې بالاخره د کرکیلې کارونه یې هم بند سوي دي او کومه برمه چې دوی غوښتله چې برمه پکې ووي دغه برمه یې هم ضبط سوې ده او ترڅنګ یې ټوله کارونه بند سوي دي. د یادونې وړ ده چې تېره اونۍ هم په کندهار خاکریز ولسوالۍ کې د 15 جریبه اماراتي مځکې د غصب مخه نیولې وه.